بسم الله الرحمن الرحیم. ښه راغلاست وایم ټولو ملګرو ته. دا زموږ د سی لینګویج 5م لیکچر دی. په دې لیکچر کې به د لومړي پروګرام چې څرنګه کولی شو موږ سی لینګویج پروګرام ولیکو د هغې په هکله خبرې وکړو. په هغې کې موږ سره هیډر فایل دی، مین فنکشن دی، فنکشن باډي ده، په دې موږ خبرې وکړو. نو راځو لیکو چې څرنګه کولی شو موږ یو سی لینګویج پروګرام ولیکو. زه به نوټ پیډ ته راشم. ویلی شي چې how to write C language program. څرنګه کولی شو C language program ولیکو. لومړی زموږ څه پکار دی؟ هیډر فایل زموږ پکار دی. هیډر فایل لیکو. دویم ورسره څه شی دی؟ مین فنکشن دی چې مین فنکشن باید پکې وي. دریم زموږ څه پکار دی؟ مین فنکشن باډي ده. مین فنکشن باډي. څلورم موږ سره څه پکار وي؟ پکې یوزر ډیفاینډ سټیټمنټ دی. پنځم زموږ څه پکار وي؟ پنځم اینډینګ وي د پروګرام. اینډینګ. دا پنځه خبرې دي چې یو پروګرام موږ کولی شو سی کې ولیکو. سمه ده؟ اوس وایو چې دا هیډر فایل خپله وایي چې شته. هیډر فایل موږ ولیکو چې د لینګویج پروګرام په کار دی. هیډر فایل وایي چې شته. هیډر فایل چې دې ته فروټا فایلز هم ویلی کېږي چې دا د پروګرام په سټارټ کې لیکل ضروري دي. هیډر فایل شی دی پروګرام په سټارټ کې دا ضروري دی لیکلی. هیش انکلود. په دا ولیکم یو تشریح کوم درته. دا زموږ هیډر فایل شلو چې دا پروګرام ولیکلو کې څه ضروري دی. اوس دې کې وایو چې دا هیش موږ سره لیکو، انکلود سره لیکو. دا stdio.h دا څه ته ویلی کېږي، څه له پکارېږي، په دې به خبرې وکړو. نو راځو اوس وایو هیش. دا هیش څه ته وایي؟ هیش ته پری پروسیسر ډایرکټیو. دې ته پری پروسیسر ډایرکټیو وایي. پری پروسیسر ډایرکټ مطلب څه دی؟ دا دې ته دا وایي په کوم لین مخکې چې هیش لیکلی شوی وي کمپایلر ته وایي چې دا مخکې نه پروسس شوی دی، دا پرېږده. دا چې شوی دا مخکې نه آلریډي دا ډیفاین شوی دی، پروسس شوی دی، دې سره غرض مه لره، دې نه تېر شه. and the hash include مخکې چې کومه څه لیکل کېږي دا کمپایلر ته وخت نه ډیفاین شوی وي، هغه ته وایي دې څه غرض مه لره، دا وخت نه ډیفاین شوی دی. اوس راځو دا انکلود څه ته وایي؟ انکلود دا څه ته ویلی کېږي؟ انکلود څه ته وایي؟ انکلود په خپله یو فولډر دی. دا یو فولډر دی چې دا په اپریټینګ سیسټم کې پروت وي. چې دا اپریټینګ سیسټم کې پروت دی، یو فولډر دی چې په اپریټینګ سیسټم کې پروت دی. که څوک درنه پوښتنه وکړي چې انکلود څه ته وایي، هیش خپله څه ته وایي، نو همداسې به ورکوي چې هیش فری پروسیسر ډایرکټیو دی او انکلود خپله یو فولډر دی چې اپریټینګ سیسټم کې پروت دی. بل د دغه علامې دي چې دغه علامو ته څه شی ویلی کېږي؟ انزرشن اپریټر. دې ته څه وایي؟ انزرشن اپریټر وایي. د دې کار څه شی دی؟ د دې کار دا دی دا علامې چې دننه کوم دغه لیکل کېږي دا ورته وایي چې اپریټینګ سیسټم ته لاړ شه او په هیش انکلود فولډر کې هغه انکلود چې کوم یو کنه هیش چې موږ سره لیکلو هغه انکلود فولډر ته لاړ شه
هغه کې هیډر فایل دی هغه راوخله او په دې پروګرام کې واچوه څه ورته وایي اپریټینګ سیسټم ته لاړ شه په هغه کې انکلود فولډر دی په هغې کې بیا یو هیډر فایل دی هغه راوخله او په دې پروګرام کې واچوه سمه ده اوس یو چې stdio.h دا څه ته ویل کېږي stdio.h دا څه ته وایي std خپله standard input output standard std شو io input output ته ویل کېږي یعنی معیاري input output header فایل دی h مطلب .h یعنی header فایل هغه h چی شته وایي header فایل ته دا standard input output چې شي دی په دې کې input چې کوم سره دی input موږ سره څه کېدلی شي کیبورډ یعنی standard input موږ سره څه دی کیبورډ دی او output موږ سره څه دی مونیټور دی input output هم پیژندلو input کیبورډ شو پکې standard او output چې کوم دی هغه مونیټور شلو بل موږ سره دی چې په ټربوسی کې او په نور په کار دو کانه یو دی هاش انکلود موږ تاسو لیکلو چې هاش انکلود can io.h چې دا په ډیف کې نه پکارېږي ضرورت نشته ورته خو ټربوسی کې او نور په کار تاسو ځکه وایم چې تاسو سلک دی پکارېږي دلته همغه هاش همغه مطلب ورکوي انکلود همغه دی can io.h دی can io څه ویل کېږي can وایي کنسول ته input output header file console input output مطلب څه شو کنه یو خپل کنسول ته ویل کېږي کنسول تاسو لکه یو خایم چې دغه سیکریټ تاسو متخکر دي د کنسول وای د شوی کنسول ها پته کې موږ سره put ch او get ch په کار دیلو سو put ch او get ch put ch څه ته کار لري او get ch څه کار لري په دا خبرې کوم put ch دا یو ځکه پټینګ کوي یعنی پرنټینګ کوي دا موږ سره څه کوي پرنټینګ خو بیا get ch څه کار کوي get ch موږ سره څه کوي get ch output دی یعنی څنګه staying the output موږ ته output څه شوی ودروي staying the output output موږ ته څه په سګری مې ودی او کله چې get ch موږ نو ور کړې پاګه کې دا موږ د څنګه ته یو پړق به کول او پروګرام ختمېدلو سه اندا کنسول باندې شلو get ch موږ نو ور کړې نو یو پړق به کوي ته باندې شو بل موږ څه ویلې main function دی ودی کې header file ختم شو اوس راځو main function ته main function څه کوي لري main function وې د هر یو سیز یو ځړوي کنه نو د سیو سیو د ضرورت څه دی main function دی main function د سیو سیو د سره دی نو د main function چې دی د څه شو د سیو د زړه شو مونږ چې هر یو main دغه اخلو هر یو فنکشن اخلو نو هغه ته د څه وي د قوسونو لازمي دي او ضروري دي دا وسره نو موږ به دا قوسونه ضرور اخلو چې دا قوسونو مطلب څه دی د قوسونو وای چې شته د قوسونو ته څه وي کمپاوندنس د
د کمپاوندنس وایي. کمپاوندنس څه ته ویل کېږي؟ یو ځایوالي ته وایي. دا موږ سره چې یو ځایوالي لپاره استعمالېږي. بل موږ سره چې دی دریم کې موږ سره چې مین فنکشن باډي ده. چې مین فنکشن باډي واخلو، مین فنکشن باډي ټول کوډ موږ چې کو په دې باډي کې دغه ته باډي وایي. مین فنکشن باډي دا کرلی بریس ورته ویل کېږي، بریکټ دا قوسونه وایي. ورسره ویو چې هغه سره باندې استعمالېږي بریکټ سره کرلی بریس دا چې ته وایي ټول تاسو به خبرې کوم. خو اوس خلک چې مین فنکشن باډي ده دې ته وایي. دا مین فنکشن باډي شوله. لکه درنه کوډینګ کې سټیټمنټ چې موږ کوم لیکو هغه د اومنس کې لیکو. څلورم مقصد چې دی یوزر ډیفاین سټیټمنټ دی چې هغه موږ چې لیکو مین فنکشن باډي کې به یوزر ډیفاین سټیټمنټ او انډینګ به ختمېږي هلته بیا. راځو تاسو د ښایم راځو پروګرام ته هلو ورډ تاسو ته فرند کړم. نیو سورس په دې باندې موږ وسره شو فایل ته راشو نیو هغه باندې ته کولی شو چې نیو فایل واخلو. ته موږ چې کوو هاش include stdio.h hash include can.io.h. اذن اوس هیډر فایل زموږ وشو. اوس څه شی دی هیډر فایل زموږ چې مین فنکشن و مین فنکشن به ورکوو. د فنکشن نه وروسته زموږ چې د مین فنکشن باډي ده. د مین فنکشن باډي په دې کې داخل کې اوس موږ چې کوو خپل کوډ کوو. فونټ لږ غټ کړم. ها اوس راځو د خپل کوډ لیکو. سټیټمنټ یوزر ډیفاین سټیټمنټ چې کوم دی هغه موږ دلته لیکو. دلته موږ چې غټه فرنټف نه چې دا فرنټف سره لپاره استعمالېږي په دغه خبرې وکړم درته. فرنټف په خپل وایس ته دا زموږ د آوټپوټ لپاره استعمالو. فرنټف د آوټپوټ لپاره استعمالېږي او سکینف چې کوم دی هغه موږ د انپوټ لپاره استعمالو. فرنټف د آوټپوټ لپاره چې موږ ته آوټپوټ ښکاره شي او سکینف د انپوټ لپاره استعمالېږي. دا فرنټف خپله بلډینګ فنکشن دی، یوزر ډیفاین نه دی. دا بلډینګ فنکشن دی وخت نه موږ ډیفاین شوی ورته. فرنټ فارمټ فرنټ چې ته وایي دا خپله پرنټ ته وایي او ای فارمټ ته ویلی کېږي. یعنې فرنټ فارمټ دا فارمټ چې موږ ته پرنټ کا. دا فرنټ په خپله څه کې پروت دی موږ د څه ونیفي کړی ورته stdio.h دې کې پروت دی. دا فرنټ په خپله stdio.h کې پروت دی. ته موږ سره لیکو ورته hello world. او تاسو ته وایم د hello world موږ ولې لیکو؟ هر ځای کې چې لومړی پروګرام یې ولې لیکي علت څه دی د hello world ځکه لیکي په لومړي ځل چې کله کمپیوټر ډیولپ شو کمپیوټر جوړ شو منځته راغی نو په سکرین فرست سکرین باندې کوم لیکل شوی هغه چې hello world. په لومړي ځل چې کله کمپیوټر ډیولپ شو نو په سکرین باندې لومړی څه لیکل شوی hello world لیکل شوی و. بل موږ سره دلته کوټیشن علامې دي. دغه علامې څه لپاره استعمالېږي؟ په دې کې چې دا کوم دغه لیکل شوی دي کوم کوډ یا شی چې لیکو دي زیږدنه دې ته څه ویل کېږي؟ پرمپټ. دې ته پرمپټ وایو. څه ورته ویل کېږي؟ پرمپټ. او بل دغه دی چې دې ته موږ کامه وایو سیمی کالن ورته ویلو. خو په پروګرام کې چې ورته وایي سټیټمنټ ټرمینیټر. سټیټمنټ ټرمینیټر دې ته وایي. راځو دا پروګرام کمپایل کوو او رن کوو. کمپایل اینډ رن سمه دا کمپایل کېږي. دې باندې چیرته دا سیف کوئ ډیسکټاپ باندې یو فولډر نوم ورته ورکوئ یو نوم باندې سیف کوئ خان په نامه یې سیف کوم.
ایکسټنشن به شي ډاټ سی پی پی ورته ورکوي سی پی ورکوي ستاسو خوښه داسې کوو دا موږ سره کمپایل کېږي کمپایل شو موږ سره مشکل نشته پکې ایرر پکې نشته نو اوس راځو چې کمپایل رن کوی رن باندې کلیک کوو نو موږ ته چې هلو ورډ پرنټ کو هلو ورډ پرنټ کو نو دا زموږ لومړی پروګرام د سی لینګویج پروګرام څنګه لیکلو طریقې هر څه وویل شو